دا انجینیر صاحب ما تراغه چی دی نن خودم روش پداس ماسپخین مونز کی ماوی چوی سب پخول ثواب زیاد دی ما دا اس چل دی چنن شپیل خو دا خزی مزی الواغانی پخی او ستاپ لار مردین و دا الواغانی با دیر را غلی تس دا گدوری غوخوالا و خی سرکا او مسالے مسالے پکیوا چاو نو بیگال آغا جماعت تراؤڑا چه ستا دا پلار خلط رسکو نشی دکا چه الوا سر با پی ما ٹوکی ور سر اوکی چه ما خان می کترش چه ڈونگر او چت کڑی دا او دا سیر پزید دو سیر جماعت کے طالبان ما یعنک او خوری چه ویر خوڑا سبا ماس پخین چراغ ما پیوی جی آغا ترکاری بیگا خوا مال ترکاری لا سکے پلار می دے بیگا خوب دا سی خوشحال خونو او ای چزوی تمی وای چه داری جمعه پشپا دا ڈونگر آورا دا قوم دے دا اقل دے انگریزی کی انجینئری کرے وا او پا دین کی دا اقل یو ذلی سڑے مرش دا دا دنیا خوراک اگی پسی رسی یا دا دا دنیا خوراک اگا کئی او دنیا نا کٹ دنیا خوراک کچا خوار غریب لور کے دا اگا پاروا خو ثواب بے ور رسی کس عذابی خدای بیتے کمینو دا خوراک واقعی تا ندی کن دلتا یو ملک ملک ورطا بے یو رضی جمعی کی راغے ماتا ہوئی چھے کیا حالے خیریت ہے طبیعت ٹھی بلکل خیر یو بنے نے غستے ہو مال ملک غلام مال تیرے والد سے ابن راتی خوابی دیکھے تھے اس نے بڑی ٹھنڈ لگ دی ہے لار دے دیرہ یخنی کے دا ویل کی کرن مال بنے ان پیچھے پیجس بس لار ہوا تو مرگرے ہو ور سرے ہو سڑے زوئی کڑے ہو وہ سمجھتا ایک اکشالو کی اسی تصدیق اکوئی پمنڈا لارو مال بس لارو ودود سنس پا صدر کی یو دکان دے صدر روڈ باندے اگے کی یو بنین پش پیتر روپے اگستے اور دیر علا بنین اور مالے راوڑ پہلے پالے ماوا اگستوں سہر میں چکتو بیار آگئے ملک بیل کے آلے مال کے آلے راتی بڑی سکون نال ستے تے راتی ہو تے ٹھن من دفع ہو گئی ویل چادر تا نہیں مانگ دایا سادر خوئی نو گختو دا زمان خلقو نازیزانو چرتا عذاب زما پا شکل کے دربار میں نازل دے چرتا دا کچرو پا شکل کے دے چرتا دا تارو پا شکل کے دے چرتا دا پیرانو پا شکل کے دے تا با ٹولا اور سٹارٹ کے چلو لئی دے با یخ سوری تناس کی اولاد کی با ورکی والا چھے دانا با منو بس اللہ دی کامیان اللہ دی ستا کور رن خدا ستا بیری غر کر دا پختنا تنہ کے چلتا دی بچی نا ہر دی ٹولا اور دی ٹاٹ کے چلو لئی اگا پیسی دی مال سنگا را ہوئی عربو تتلے اما قطر تا درے لکا خلق دش پی جلسے تر آگا درے لکا خلق ورشی قطر نا چھ سوک زیرا زید قرآن والا ورکی رو پختنا تی ہو گئی کم سڑی چھ مالا با لاس را کولو لاس کے بیدہ سلو لوٹو در ہم کنا دا وہ سنائی پینزہ سوا تی شپک سوا جوٹ ما بنا آغاست دش پی میں جلسہ کی علانو کو مالوا ہو رہی درے درے نیم لکا خلقو مال کا پیسے امرانی از دیکھڑی نو بیزہ تب ہم کن زما پاغا ومی پیڑائی دی نالتی چه دا اغا لاسونو پیسی زوالم چه کمو لاسونو لخزی او بچی پو وطن کی پتا مناز او تاسو مزدورائی لدل تراغلی ای او پا ار پا شکال کی پا دی نور باندی کار کوئی پیسی سکے چه لاسم رانکی تقریر او ریو وزن زی دشپی دا غیلانو شو سہر لا دا دے بر تاکال سفیر زمونگا دا قطر سفیر و جرنل جانزیب نومی دے پختنا تے ہو کئی پا بر تاکال کی جرنل جانزیب ورسر سیکٹری دا دے لندائی دار باپ نور محمد خان زویو از ہر نام آئے دا او لندی خیلا پختنا تے ہو کا دار باپ نور محمد خان زوی دا ورسر سیکٹری ہو او جرنل جانزیب دار باپ جانگیر خان ماما دا سفیرو دا دوار سہر چیز چلتا دے روم ارار لے ما تیل دا تا بیگا چوکر مالوالی ویل تالا خو یو کروڑ روپے خلقو ہی خیوے در کولی او تا پکے دا اعلانو کو مال بیا بدا بجنگر ملانین کروڑ روپے خو کزدی خدای نو غارم سل کروڑا بس ابارا کی رکولی شکنا زمان پا دی خپل خدای آغا اعتماد دے چه سہر مزر کے سراشی ما خام خدای کری او چه ما خام مزر کے سراشی سہر خدای کری دا گوان دوڑا جوندی دی
ورشي قرآن ولا ورقي وپختنه تيو عزيزانو عرض مي داو چه دنیا مردار دا او دو دي طلب سپیک ننستا پا ملکی چه کم حال دي دا صرف دنیا دا پارا گئی بلیس نشت تاو ما دا یو بل پلار نبی وجلی دا نواز شریف و دا غلام ساک جگڑا پا اس ندا سوا دا دنیا نا کپا بل صدا نی دا نواز شریف پلار وجلی دے و نی دا غلام ساک پلار وجلی دے ٹک شو و جگڑا پا صدا یو ویچی اسی نا مارو نو گردو بل ویچی اسی مارو نو یو لٹی لی ورکی بل بل لٹی لی ورکی او دا دوس قوم ور تا گڑی دی ور تا دل کیا چولی دی ور تا گڑی نو ما وی چو خر سیلابم دنو علیہ السلام توفان در باندی راشا پرون خوی دوکا لحکومتو نو نن بسوی چی سبا بدل بیاد ملکی پر کم پرون خوی نکڑو کانا نی سرکی جوڑ اکڑی نی بجلی ارزان اکڑا نی چانا دسرو مولی جوڑ کرو اس دین پس بدر تسوی رکی کدا خلق دغس عذابون پی خدی خدای مولیانو لم واسوار چه ورطوی سلویخ گزا کپن لگی رو را پلار بدل تا ملیکی ورپسی و لنگونا بوی دی بمندی وی یو بشلیگی بل بوی بل بشلیگی بل بوی دکو چه پلار دیم دا خانه خراب بچه دی حرامی دی بطی مندی وی و لنگونا بطی پریوزی گنبان انسان وی اگل پیرانو لدیم خدای وز در کیچن خزی در نوانی دا خدای پیجندل پولیس دی خدای لاس پا بری کی مالا خلق رایزی غریب شری نیواغتی مالبانا دیوالی کرن ما تا خودی دوم را اوز دیلا را کچی تودر گا دوم را خودی اوز و تاسو خدای پیجندلی دی ما در دی خدای در سرا دی او تا دا خدای پا مخ که اغا جرائم که چه دا پلار پا مخ که نشی کوله دا سپایی پا مخ که نشی کوله دا خدای با تا پری بی دی تا سوچو کئی چه کما گناه تا دا یو یو انسان پا مخ که نشی کوله او اغا گناه اونه تا دا خدای پا مخ که نو خدای با دربانی دینا زیاد عذابونه ننازلی نبکی او کیگی و مغز چه خدای سکی بل سوک زد سکار کوم زد سکوم اجیب دعوت الداعی زادعان چه سوه زیاور سوه غد میورتا چوبیس گنتی ستا خبرو تا خدای غدی خی ارسل ستا خبرو تا غدی اول زیمه چی ما سرد دیو ندویمه چوکی غصر ازی تنگیگم خدای وی نا اجیب دعوت الداعی زادعان چوبیس گنتی می ستا خبرو تا غوگی خیلی ستا خبری پا ما خیلی مستا چوکا تانت سمو طالبه دا فلی استجیبو لی وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون نو چار کلا چوبیس گنتی ماستا خبرو تا وگی خیوی تانا بغیر دا بلچا خبر ناور ما نو تم زما دا حکمو نو اجابتو کا تم ما سر پلرکی لگاو پیدا کا زمین پتایم کاشکت مین پماشی دا دی الفاظو دا ترجمه دا چی اجیب دعوت الداعی اذا دعان اجیبو دا اجیبو ترجمه دا دا چی زمین پتایم کاشکت مین پماشی خدای وی زخو پتا مینم خود کتب پما مینم دخو دربانی مینم که زه په تا مین نه وی نو ته به مې پیدا کولې ولې هلکه که تاسو د خدای خوښ نه وی تاسو به پیدا کړي که په تاسو خدای مین نه وی هانجي خدای در باندې مین نه وی دا د دنیا نعمتونه ګوره دا به تاسو له پیدا کړي په دې ځمکه کې دا هر څه ګوره دا به تاسو ته پیدا کړي وي د اسمان نه راورېدل دا به تاسو ته پیدا کړي وي دا هغه قوم دی چې د اسمان نه به هم ورته تیار ترنجوین او سلوار اتله خدای ته ما ته ډېر نږدې بل تسلی دی کئی چه ده نزد والی خو پختنا مکوا نحنو اقرب الیه من حبل الورید اللا
الله وی زتا تددی مرای د شارگ نم دیر نزده ما اقرب الیه من حبل الورید د دې شارگ نم در تا دیر نزده یعنی 24 گنتے ستا بدن سرا او ستا زندگی سرا 24 گنتے خدای اٹیچ بھی 24 گنتے نو چه سلیش گنتے تا دا چا منظور نظر او ستا منظور نظر بل سوکی نو تا دا کیمکولو اے کنے کیمکولو اے کنے دا پلار پا مخ کی چوک زنا کئی ابرا کوئے ٹولوائے شراب سکی غلا کئی لیواتت کئی چرس کی سگریٹس کی دا پلار مخ نکی ولی اس پلار لوئے دے کا خدای لوئے دے تا دا خدای پا مخ کی عرصہ کہے کنا قرآن در توسو علی چیز در سرائن 24 گھنٹے او تا دا خدای پا مخ کی عرصہ کہے کنا تب ہم جنت تا دتلوئے ستاس دا مور پا جہگیر کی راغ لے دے مور دے کراوا دے دا نو پلار دے ور سر پا جہیز کی جنت راستا ہو لے تب جنت تا من پا جنت تا من حرام خوار مردار خوار بیمانا بے زمیرا من پا جنت من جنت سره څه کار عزیزانو جنتونه جنتونه کیسې نشته ما دا تصور کته پلار خو پرېږده د پولیس د سپایي په مخ کې د چرسو سګرټ کلی شي او د خدای په مخ کې څکې کنه د پولیس سپایي څه یو 15 روپۍ ورکړه درنه درې میله منډه وي خا خا وي خان خیر دی ځکه نه ده ټول داسې دي غریبان دي غریبان څو اس ما ته خلک شکایت کوي دی پولیس والا رندا واغسته مال دوی به څه خوري خو د الله عذابونه دي پچای د پولیس په شکل کې نازل کی پچای د کچارو په شکل کې نازل کی پچای د سرنګ کې پچای د مولا په شکل کې نازل مولا سے پلار میں مرد څنګه چلو کما سو گزا کا پن لگی ضرورت هم سلوی غزا دا د مولا په شکل کې عذاب در باندې نازل شو او سلوی غزا کا مور خرسه مرای وړه هلته دی مولا شرمای مولا صاحب سلویخ گزه سکه خدای و قرآن تا او گوره ولی دا پاس صدری با پی نجوڑه مسلی با نجوڑه کارخانه جماعت امام جماعت تفیزانو جماعت آغا جماعت آغا جماعت روڑه بی تا دا مولا پشکل نور سو کم آرش پا سلویخ ترزی با لاسو چته دا مرو اروا در تا پاس پا بنیره ناسته ایچه لاسته نی اوچت کرده غیزی نا دا سده کنه دا در بانی عذاب دا مولا پشکل کنه مستلوی قرآن دی پتنس رو چت کری و جماعت تیر تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج چستا قرآن شی زما غوالنگش ستا زوی مرشی ستا خزا مرشی ستا لور مرشی ستا پلار مرشی زما غوا لنګه شي سلوی خورزی خی غوړی خورواګان الک الک خشه دی گئی اروای نه استا دا ابي دیگر که زما یو مقتدی قابل خودم رو چې انجینیر و په دې دغه کې یو شپه راځي دی روزې نه مخ کې شب قدر میاشت ورته تاسو وایي نو هغې په 15 باندې دې ته د مړو شپه وایي د څه شپه وایي د مړو شپه نو دا نورې د چا دي چې دا یو پکې د مړو د سړي زامن یې که څه بلا یې بیړه مارکش دا د مړو شپه ده نو د مړو په شپه ده ښځې لاس اوچتوي مېړه ته وایي چې نن د مړو شپه ده ښه شی مې راوړه هر څه چې کوې